السلام علیکم ګرانو مینوالو اندلی د اندلی پښتو ټی وی نه نیخ پنی غفتاسو په درانه خدمت کې حاضر کوم کوم هوټل دی متن الکباب العربی بارم بوزم او د بار نه راځم تاسو ته نیخ پنی غوري ښه ګوره چې تاسو د کوم هوټل خیمه کیمرا اپله اړوم کتون کو دا وری دا وسره بار ځای دی دغه کویتی جمعات ته په شارجا کې خجی او دا کورتبا راؤنڈ اباؤٹ تے جگہ پلے اگورے البوتینا شارجا و متم کباب العربی راشی چیزی تم دن نبون سنگ ہے دوانا پہلا بس کباب ہم واقع اشتل خواہ مسوس دا دے اڑو خواہ تو کم زائی پی خور زما پر اورامو نگوری ولی نگورا ملالا ہے رخ زما کتون کی ریوینی نیخ پنیغا بلکل سوار نستسان منگوری او شپارس شو او دای بو سی واکیږي چې دای سلو ته نه رسوم کنه نو بیا به نو کوم دا ویډیو ښه راځي راځي راشي اذن څنګه خیویا زما کتون کې نیخ پنی غوینی ټول دنیا کې لري پښتانه نیخ پنی غوري اتلس او دا دوی شو نو دا څه په دې نه کیږي کتون کو راشي ما دې ګرېره په سلی رښتو کار نه کیږي دنه بوزم او امیر خریرا تر راغلی دا امیر خریرا ډیره مننه کوم شارجی تر راغلی مو ډیر مزیدار کباب تر دی وټل یو خولی دی مونږ خوړل دی زبردست دی ګول پښتنو ته هم جراشي چکر ورول کوی وی د ټوکي او ارزانوم دی ارزانوم دی صحیح خبره ده نور چا د نسبت باندې ارزانوم دی او خولی کباب پښتنه لري ډیکوریشن نه یریږي وای دی خود ورکی مدي کی مدي کورځای له ګولی دی او داسې نه وای دی کی بار سګرانی داسې نه بیا بیا برازي کنه او دا ګران جان دې ما بچي څنګه دی خیر دی ابو تاسو خی خیر دی منوال ته سلامونه احترامات نه کې هلي زلي او راغلی ابو مشرار ته مو سره دکان ته یا ماجد را ته ویلی راشد را ته ویلی پوه شو وي چې راش نو خام خبر راځي نو راغلی او الکباب الغربي ته او دې سره مو کباب مو خړل او ډیر مزیدار دغه سره ډیر کوم په تاسو سره په لومبي ځلو خړل پوه شو انو ټول ملګری دا خیر دی خلکو دا خیر دې ته وایي چې کباب مخره ډیر مخره کسان دی ورسول شپیتو شپاگو شپیتو تا خدی بلکتون کو دی که دا کمان لی چی دا پختانو روزگاری نو ماجد دی دلتی روزگار کئی نو بلا پختانو سر پکار دی دی بچی تو گوری دی و سر پر روزگار دی دا رور ور سر پر روزگار دی طول پختانی زن سر پکار کری دی ما دی دا سنگ ہے سو آئی جی دا ما کتون کی دی نیخ پدی غوی نی بس اللہ مخصا دی جی اللہ مزد نصیب جی تاز بول ترا لی ٹیم اپرا کنون نو کل ترا لیو ازون دا کانم نو ازون دا دا غم و بولا تاز بول عزد نصیب کن جی ادر زنگ شی جی علی کس در زم ایو دوکا کولی او تلوی خوا کباب تا دیگی خجی تاو دا کم دیگی دا چک دری کتون کو نیخ پنیغا اگوری او یاو تا رسی او یاو تا نسلو تا برسی یلا با پریدم خوا تا کوم ځای د تخبای ورکتون د ټول پښتنو سره په کایتا سره کوم ځای ها چترالې باربیکیو د چترالې وګوري دا باربیکیو استاد باربیکیو استاد دی خدي باربیکیو الفاهم د بلیټر دری کباب سیخ کباب لیم کباب دین مخکم کوم ځای کار کوجی دین مخکم ملیشیا کې و کال تیر کړل دی کراچي کې 19 سال ما تیر کړل دی ها او قطر کې ما 4 سال تیر کړل دی دا کار دی کو زبردست هټ سالن نواله دغه پوری ټول کوکینګ مال را اپاری اپاری 18 19 سال ما په کراچي کې سرویس ده خاجي خا خا وکاله ملیشیا خا خا کمنټ په دلوم دی وای اورا کی کتون کو دادا جان وعلیکم السلام دا بنگالی نک کيو بنگالی ری وځه 90 شو خیره کسان 90 ته ورسې 90 ته ورسې راشي کتون راشي راشي کوم دی لګا چې دري تاسو کوم دی ګونیر زما پروګرامونه ګورې ها تیر سره ما پانا دا ویډیو پکې ګورې ها پهلوان دې کولای دې چې درې تیر کوم دی ها درې چې درې 102 څو تور اسی درګه نه ها سلو د پاسه دې څنګه خای کباب کې عطا اللہ جان وعلیکم السلام کتن کو تاسو بدل کې ډیرو دیو کې کباب پوري وي کوم دا کباب کو پوري ډیر زبردست دي بل دل کې وګوري خالص دي ارسي په پاکستان کې چې تیار خاصي نو دا کباب وتا کا ټماټر چې خاصي نو دا کباب وتا کا او هغه تیل دا سي چې کباب پکې نه کوي تک تور دا هر رستل بدليږي دا هر رستل بدليږي دا وته ګران پوري کتن کو څه کې مړه څه کې مړه وګوري د بلب د ټولې دي
سپا سترا دلتے غلط چیز سے ہوٹل کی پیز ہے کہ ہر کو لینے کی دلتی بلدیا ندی چیکنگ کئی دا شارجہ دا وکار علی دبئی نہ شارجہ دا وکار علی او گوری او شیر کئی کتن کو دتا استوان دا شیر گور دتا تو بسور شیر کو 145 شیر کی زما دا پیدا نہیں زما پک پیدا نہیں تے او سیر دا پڑے تا سر پاڑا کی کم خلی کی اگے نو جا پر اورام اوری دی کباب پر ردی نہ مدی دا رینا خوندونه والی ارزان او مدی دا کباب انگار بھی تول گئی پوری ہر کڑائی دے سر ناشتہ ملے گی ناشتے کی چڑھنا دے لوبیا پایا دے پراٹھا دے چائے دے دل کے کباب داری کی خولی ہوں او ارزانون دی ارزو کی خوری جی طول پختنو تا دا دوبای دا شارجی دا اجمال کتون کو راشی دی تر اخکول لوی پارکنگ دا رستو او دی نظر ساخلم نا کتا سو داوی دی اشتیار بی اشتیار نکو دا بس دا سی دی پا ما دیر خو لگی دل امگی کباب اکور نو دا قدر کئی پختان دی نظام چی پختون روزگار کئی چی دا آغا روزگار مشعور چی چی خلق و در آدی چی پختان و طرف روزگار دی دیر خلق و طرف موجود دی نو کوشش کوئی چی دی سر رازی کال نشو چطور لی او خالص کباب کلی کباب الکباب الغباب الغربی کباب تی او کویتی جمعہ تا بلکل مخامخ کورتبا راؤنڈ اباؤٹ کی خجی کورتبا چو کال نشو اغسطے رو رے او کال نشو اغسطے جی منگا چیز کو جانی لالا تزما سلام اور سوا اتاول اللہ سلام ہوئی ابو اطاول وعلیکم السلام خوشحال ہو سی یو دخ کل تسکین مانیر وال دیو مو لار دینا دا دیو بم دا غشی تا تواما سپیشل چی باران نا پٹی دم او کد زول نا پٹی دم باران نا پٹی دم او کد زول نا پٹی دم مخل ایور اغلم دا نول نا پٹی دم او دا من چی در پدر ام دی وجہ در تخایم دا وڑو کوالی کی سکول نا پٹی دم سکندر شاہ ماشاءاللہ سکندر شاہ دیرہ مننا تسکین ما نروال وئی چی دستر گو رب کی تیر شبی دا ویسال شپاوا او د هجر شپه سوا یارانو پورا کال شپوا او او د سپمای شپوا ما وی خیال کی بدی یم کنا او تمام شپه می شو گیر کړي پدی خیال شپوا او خمارو یارو پچت باندې د باران ټپارو او خمارو یارو پچت باندې د باران ټپارو ډیری براشی خو بس تا غد کمال شپوا او د جدای په ذکر دواړو پر رټ رټ وجړل د دیدن شپه سوا بیخی د پشکال سوا او بیګا تسکین د یار په غیږ کې جام زلو دو سمال سحر شو خبر نه وځي سمال بابا او تسکین نه نه تسکین یو سوچ یو نه درته نور وامه چې سوق چې سور مهذب دی تسکین اوس څنګه وایو سوق چې سور سوق چې سور مهذب دی نو هغه دور مذبذب دی یعنی ڈائی مذہب دے آو مطلب دار کہ ڈائی مذہب دے سوک کی سورا محذب دے نو غدورا مذہب دے او یارانا سا مفادات کی ستا دماغ خپل خپل مطلب دے او یارا چر تجمی بھی آئی ستا پلاتو کی جانب دے آو او پلسپی پتن درولا اخیری اثرہ مذہب دے او سمر خودی چاوئی لی چر تڈب دولتی عذب دے آو تمرا خود جا وجلی چر تر ڈب الت ادب دے او نہ پوئی سبا چاہیے نہ پوئی سبا چاہیے چاہیے پویا سورا لوی غضب دے نہ پوئی سبا چاہیے پویا سورا لوی غضب دے او تالے عشق وقت تسکینا تا نہ پویا پستا رب دے او کنا کتن بو گوری شیر کئی سورا کتا بو گوری 110 کسان دی 110 دب دی کرا
جواد احمد د سعودي نه سلامونه وای. جواد احمد په خیر علي هر کله راشي خوشاله وسی په دې خاطر هغه مودا دې غړ خلک سپاس وکړه خلک دې زو خبرې لاله امیر ماما در اثر بس ماما سره راغلی وو بس دې مزدور سره هوټل ته راغلی وو او ماشاءالله ډېر زبردست کباب ورسره وخوړل او د دې ارمینه خلوص هغه په خپل ځای باندې پوه شو نو بس زه خدای غواړم ټولې پښتنو ته جوړل عصمت سلامونه وایي عصمت عصمت احمد وارث خان چې کوم دنو سلامونه کوي وعلیکم السلام چې سوره خلک ګوري د ټولو مننه کوم ما سره توري ملګرتیا نه کوي چې تاسو شکریا ادا بلک صاحب چې دور اړیر موږ سره یو ځای کوي دا واجد منیر د بنو نه چې کوم دنو سلامونه وایي سلور پنځه پیری سلام راو دیګه واجد منیر واجد منیر واجد منیر په خیر علي او بنو سیانو خوشاله وو سي غنی خان وایي ویاره سوره خوان کوي خبرې بن وسای او دای وی لکه شوی د مون وایو د وسای هغه وسای ته لکه شوی وای یاره سوره خوان کوي خبرې بن وسای دای وی لکه شوی دا مون وایو د وسای او نو می په کونتره د بابغه بیبی خې کونتره د بابغه وای نو می په کونتره د بابغه بیبی خې خدای زومره ګران دی له وګړو سره وګړو کې ته خرڅه کوي خرڅه کني يم چې پکوړي باندې ویر کوم او سیل د کشمیر کوم کپلو ته ختی وای خط می زنجیری او زنجیری دی وړې نه شو دا به نو سیان وي دا به نو خلک ته دي مختانه ټول خلک ته مې مدوس خلک ته خو دې ټول دنیا کې منفرد دي ځکه خو دې ټول دنیا پر سترګو کې دي دي هر سنه وای چې دا پښتون ولې دومره کلک ته کرکټ کوي نو هغه بل چان کوي باسیانی کلی دی مغیر بل چان کلی دی تب محمود غزنوی و احمد شاہ بابا تاریخ ہوگورا تر باچا خان بابا تاریخ ہوگورا تب حیران پاتی شی تو گورا نشانی در دیر و خلق و غستے خود دکالا کرنشی را غستے دینا غسنگ غستے مجد اتا چاہے اس کا جیدہ اندوستان روپے مانا تکتاس والا نور کوئی نمونگ والا ورکاو وی زمون بارکونو تا دن نراغی بوجانی بیشتے بختانن مریض دی د ټولې دنیا خوده پر باندې ګرځي د خوده خې په ښکاری پټانان ښکاری او کې ښکاری او ماستر شیر عبدل عبدل سي وای وای وسن کې به ستر کی به قدر شي وسن کې به ستر شي به قدر شي او دغه پښتنې مخونه پټ ساتي نو دا پټ مخونه دی الله پټ ساتي امين ټولې دنیا په دک کې لري چې دا مخونه په څنګه بربړډو الله دې دا مخونه پټ ساتي کته ګډه سات دراغلم جذباتی شو مادرات کو مخنوار خوشحال ہو سی دا ہوٹل دے بڑے کورتبا چوک کے لیے پل سرا بالکل نہیں دے رہے فٹ پارکنگ دے اور سرا روسو کغٹ گاڑی دے سرا گلو کے گاڑی دے سرا مخام کو تے کوئی دے جو مات دے رشیدہ کباب والا ہر بیتا تو اگلے دے وغیر بورڈ بھی نہیں خوشی شو گئی چکر ہوتا کر ہونے ہوئی ویڈیو خبر ہم فیس بک ہاں ویڈیو ویڈیو میں کڑی دے دی اگر با ورکوما تقریبا اخوتن به پوشی چکم یا ویڈیو واجم دیتے میں کلپ جوڑ کرے رہے بلا نیخ پنی غرالم مجیتا سو کو رہی شیئر کئی ملگرو سارا او نمانا کسی دے یادو خبری بھی دیری خبری کوم نو کسی داسی خبر رانے کی گی یا داسی سے شیئر ہوا ما کہ لکھ داسی با ہوا کہ نوکر خیر دے کا افسر کرو سی گی پیدا نوکر خیر دے کا افسر کرو سی گی او اکثر نه دي چې نوکر کرے اوسیږي او خدای دې نبی خو بیا خو دومره ونه چې سړی په دې څخه ان دا چې وام کله کله وام چې تاسو خان دی تاسو په ګاره دي خالص په دغه باندې چې ټې وی ته مور غوسا کی وې بچې کټ کسنې وعلیکم السلام فیضات پنفروان دی وی ولی زما سره خو دنیا عبد الحلیم وعلیکم السلام مور ولا ست د وزار ورک شي ابو دبي ته درځي مصطفی نو تاسو ته وای سلام په ویډیو باندې اکبر حسین ویډیو باندې چې کوم دنو نمبر به پیج تراشه نو پیج نه نمبر والی د دوبای همشته او د واتس اپ نمبر همشته ابو دبی ته چرور یار کله درځي مصطفی یا نه نو ویډیو بم کوي پلارا لایو بم کوي نو داغې نه بره تم پته ولګي او داسې خو سمې لا فلال نه دی برابر
کتر کو رضی دا نمبر دے تو تو سے نمبر دی نمبر 058 16 77 88 بیا ہوا ہے 058 16 77 88 88 دا نمبر دے نمبر دے دا نمبر دے دا ویڈیو لو پاسے کی ٹیلیفون کو کی وہی منگ جرا رہا نوڑے ہی بولوں ڈیلیوری اوڑے ہی بولے پری ڈیلیوری کا تن کو کورتا پہلے دلڑی کورتا پہلے دلڑی کا کم دیتا سوئی آگا دیتا کہ سور آڈر ورک کورتا پہلے دلڑی وہ سرانے کانچ تیرے گرانے تو سرگاپ نہ ہوئے آپ سے چیز دا کم زیادے دا چکم دنو شارجا بوتی نہ دا پخیر آگے دیر زبردست والے جمیخی رو پہنچے ہیں کہ تم شایان خان دا شارجہ ضرور ہے راشد سوات وعلیکم السلام دیکھو نہ پکڑا حمدان وعلیکم السلام دانیال د پرتګال نه سلام وای توصیب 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 آی ڈی ببل نوم د توصیب احمد توصیب خان خوشاله اوسه دالی کوئی شټو جی نمبر کی خریدار دی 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 خپل لال کباب الغر به شټو نوم دیو نمبر دی دا نمبر و دی ها وا وا بل نمبر و یا ها دک نمبر دی دا دا واتس اپ ته سید نوید شاہ امریکی نہ سلام قبول کا علی خان امریکی نہ سلام وعلیکم السلام سو علی خان علی خان علی خان خوشاله اوسه امریکی مختلف ته زمو سلام نو وایا خوشاله اوسه یا باد اوسه اتون کو بلی ولیم سبار الله پامان که څنګه ته خبرم کړی دا زم څه ویلی چې چا په خاطر نور شي وی یا به تا بس کار شي یو غینه ما دې راتو بلی ولیم سبار اوس دا په لمی ډیر قدر کوو الله پامان